نو یو سړی تاسو وکړه چې تاسو وایئ چې عیسی علیه السلام په اسمان کې جمدې ناسته ما بیا و نو وی په اسمان کې د متیادو انتظام شته ما وینا د لوی او د سخت انتظام شته ما وینا ډیران پکې شته نه نو عیسی علیه السلام د په اسمان کې چې ناسته نو د خپل ضرورت څنګه پوره کوي د یو دسماتې کم دی نو ما وی بیان نن سبا ټلیفون دی کړه د مور په ګېډه کې څو میاشتې تېرې کړې چې نه هم میاشتې نو مې څلور میاشتې څه د پاسه خو تا کې څه راغله نو دا پنځه میاشتې د مور په ګېډه کې تېرې کړې جمدې وې که مړ وې جمدې وم نشونما دې کېده وجود دې پټېده او څه وینه چلېده جون برابر تیرې ده په مور په ګېډه کې او نو مې ماته هغه ټټې وخایا چې تا پنځه میاشتې د مور په ګېډه کې هغه کې غول کړې ماته اغله ترین او خایا چې تا د مور په ګېډه کې په هغه کې متیادې کړې هغه کموړو خایا چې تا په پنځه میاشتې غول کړې او خایا سوې وی الله را له تنظیم کړو نو مې خبيس بچیا تاله د مور په ګېډه کې الله تنظیم کول شي عیسی علیه السلام لاله نشي کول نو مې جنت منی وی او شکر دی مسلمانې بالکل منم د کافر خونه نو مې جنت ته دل کیږي کنه ویاو نو مې چې جنت ته ته مثلا لاړ شي نو مې غولو لبه په خور طرف وځي دې جواب راک جنت کې خونه د غولو تنظیم شته نه د ټټه تنظیم شته نه کمر شته نه به سن شته نه د لاړو تنظیم شته او مې لکه نه سواری غوندي معلومهږي دا خبرې دې ماته د سواری په شان معلومهږي نو مې نه سوارو غونډس کې به کم دې جنت کې ورته تا کو دی کی چار سجی تب کو دی کی چ خدای دې تم چې دنا سوار پکې وکړ تم غولو لکم خو دې بس سړی بس جی وی پېښو مې نه صبر کا ولا خو ما پورا خبر نه ده کړې بس بس وی پېښو پېښو اکبر الله اکبر دا خدای قدرت به مون نه لیدلې مان زما دا الله په ذات قسم چې الله لخد الله لکم طاقت دی رب العالمین لکم چې غره چاندې